نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا صدق الله العظيم سورة الكهف انزل لسم پارا ابتدائی آیت ندی دی سورت تا سورت الكهف ویزک پدی سورت کی اصحاب کهف و تذکر دا سورت مکی دی دا نبی علیہ السلام دا حجرتنا اڑان دی نازل اعتبار دا ترتیب قرآن سرا دا سورت تل سمدی نازل دو پلحاظ سرا یوکم او یایم دی فدی سورت کی دولس رکوعات یوسلس آیتن دی فدی سورت دا مخی سورت سرا ربط او مناسبت دا دی چی دا مخی سورت آخر کی دا اللہ پاک دا وحدانیت دعوا او دلیل بیان وزدی صورت پر شروع کی اللہ پاک دا وحدانیت دلائل بیانی یا دا مخی صورت بنی اسرائیل پر شروع کی دا نبی علیہ السلام دا رسالت دلائل او بیا بالخصوص دا معراج واقعہ بیان شوی ہو دا دی صورت پر شروع کی ہم دا نبی علیہ السلام دا رسالت دلیل دا اصحاب کہف دا حال خبرداری بیانی یا دا مکی صورت پا آخر کی تردید دا شرک او کفر بیان شو دا دی صورت پا آخر کی بہم تردید دا شرک او دا کفر بیان شو دا صورتی کہف دا چکل نازل دو دا طول صورت پا یوزے باندے نازل شوی دی او دا دی صورت دا نازل دو سرا او یا زر فرشتی نازل شوی صورت کہف فضیلت دیر احادیث کرا غلدی مختصرا کم بندہ چی دا صورت کہف تلاوت کی دا جمعی پا عرض باندے دا دی بندہ دا زڑی جمعی نارا روان جمعی پوری گناہنا اللہ جل شانہو معاف کی اول حدیث مبارک کی راضی چکم بندہ دا صورت کہف اولنی لس آیاتن یاد کرل دی بد دجال دا فتنینا محفوظ پاتش بلکم مسلمان چے صورت کہف دا جمعی پا عرض باندے تلاوت کئی دیب اللہ پاک دا فتنون محفوظ ساتی او باغ فتنوں کے لو یا فتنہ دا دجال داغین بہم اللہ پاک دے محفوظ اساتی دا صورت کہف دا فضیلت مختصرا بیان شو دا مکی مشرکان وی من جاہلان او ناپویو لہذا منزان فیو دا دی سڑ امتحان اخلو پل منس کی مشورہ اکڑا چی مدینہ منورہ کی تعلیم یافتہ خلق مسیگی من بداغین سوال نزدکو دا دی سڑ امتحان بوابو مکی مشرکانو عقبہ بن ابی معید او نظر ابن حارث و سرداران مدینہ منورے تاولیگل چی تاسو سوالات زکی او روڑی مدینہ منوری یہودیانو تی تدری سوالات او خود الیو دا روح پبارکی بلدہ صحاب کہف پبارکی او بلدہ ذوالقرنین دا بادشاہ پبارکی آدھرے سوالات چدل تمکی مشرکان راغل نبی علیہ السلام نے تپوسو کو نبی علیہ السلام و تو فرمل سباب جواب در کو انشاءاللہ لفظ نحیر شو سبا مشرکان بیار آغل الپدیدی طریقی نبی علیہ السلام نحیر شو واللس یا اتلس یا نرلس یا پنزل سرزی
وحی سلسلہ بندوا جواب نازلے دو آخر اللہ پاک نازل کو او بے فرمل چتے اوکار سبا دا پارا کے انشاءاللہ وایا مدا صحاب کہف و حال ہم اللہ پاک نبی علیہ السلام تپدی صورت کے بیان کو چید نبی علیہ السلام دا رسالت دلیل واقعات اصحاب کہف دا سوا نبی علیہ السلام دا پیدائشنا تقریباً 300 کال اوڑاندو یعنی 250 عیسوی کی یو علاقہ کی یو بادشاہ چدا غنم دقیانوسو بت پرس بادشاہ خلق بے پزور باندی مجبور کول چی شرک و کفر اکی یو رز دا اختر روز دا میل شورو دا ہر بند لگیا دی بوتانو تسجدی کی پدی کی سو کسانو تا اللہ رب العالمین کو ہا پدی ماہو کے واچولا خوراک سکاک دی زوانانو کو چدا دا شاہی خاندان او دا وزیرانو دا خاندان اسیدن کے خلق مالدار خلق یو پکی دا دی میلین جدا شو خلق لگیا دی سجدی کی او دیرال دا اونلان دی صورت کی ناستی بلم ذہن کراغل چدا سب مصیبت دا خلق لگیا دی دیم راغل او دا سوری لان دی کی ناستی وہ کسان دا مجلس دا میلین جدا شل او دا سوری لان دی کی ناستی نا وقت شو آخر پکی یو بل نیری یوم اسنا جی جاسوس ناس یو پکی تبوز کا لگا تاسو ست درتا ناس رو رو خبر شورو شو چی سیبت آسکا مقل خلق کی اللہ وحدانیت نو بندگی پر خود دا او بوتانو تپسجدو پراتی دا خودیر کا مقل نی ہاں پدی باندې راجم شوی دا خودم د ټول مقصد دی وجنه منګم دل تراغل اتفاق را یرم په ټول پدې نیت راغلیو چې د بوتانو عبادت نکو د الله عبادت کو دا مجلس مو زکه پرې خو خبره خورشوا چې په علاقې کې سزوانان دي چې غید بادشاہ سلامت خبره نه مني خوراک سکاک زمان سر یوزے کی لیکن عبادت زمان نبیل کی غید بلچا عبادت کی زمان دا بوتانو نکی بادشاہ دقیانوس و پس پیغام اولیگو کسان راجہ مکڑ زوانانو توی چستاسو سحال دیوتے سے بدا خطاسو غلطے کے مبتلا من خدا عبادت نکو خادا خطاسو زمحلت درکو مشورو کی سوچو کی گوری بیانو مخیر دی او چکم شاہی لباس دی پتنونو باندیو اغیتی نلگی دی راجہ مشو چسیو باچا سلامت خوبوس نپری بہر ہوا تل چزد دی خلق نبلک ڈڑ تشو باچا سلامت اڈر جاری کو چچا دا کسان منگل پیدا کل اعلان چوک انام بور دی بی امتحان کے شلچ سے وخلق خوص انام کو وصولی اللہ پاک نے سوالو کچی اللہ دا دیلان جینا موسیٰ یو غار اوگد غار آغی تدن نشل اللہ پاک ودی باند خوب راوست بود شل سپیور پس روانو آسپی دیر شڑ خوبیام آسپی ور پسیلا غار کے دی دن نسم لاستل او بہار دا غار پخلق کے سپی کی ناستل سپی سنگا رنگ زیر یا سور رنگ کے سپی ہو دیر شڑ خودت پس اخیر مجبور دی امپری باچا دیر کوششو کچھ کسان پیدا کی کسان جوندی رک شد آخر یو تختے اولیکل و پاغی باندی نمون اولیکل چه سیبا دا کسان
چالم پلاس باندې ورلل که اوم او کنو دا بتا سو رجم کوي پکانو به امړ کوي رقیم تخته ته وي د پاغه تخته باندې دا نمونه ولیکل وکسانو مکسلمینا تملیخا مرتون سنون سارینون اسکاستت یونس او دو نواس دا وکسانو او د سپینم یې قطمیر او قطمیر او د وخت د بادشاهانوم دقیانوس او دا د روم یا د شام علاقه و یا د اندلس یا د فلسطین علاقه و او د اصحاب کهف چې د عیسی علیه السلام په دینو مسلمانانو او یا د مخکې بل پیغمبر په دینو مسلمانانو د الله عبادت به کو د بل چا به نه دا کسان دی غار کې دی 309 قمری او 300 کال شمسی دون کلونه دی په دې غار کې ودی خډډ پډډ باندې اوړي را اوړي په غار کې دي او دون د هیبت غاد چې څوک ال تورشي د یری په شا باندې را تخت 300 کال بعد خوب نه را پاسې یو کس ولې کې چې لکه سیبت لګلړ شو کې شي هغه مونږه خوب وکستړی شو سونه خوب به مکړی یاره خو پر وختي و د شي خو سلک شي به خوب به مکړی بازار ته سړیو لګي چې تلار شاه ډوډۍ بروړي ترکاری مروړه او بازار چې نه ګور بازار د کافرانو بازار د مردار راوړل وګوره خشیس پاک حلال راوړه اوس دې ته پته لګي چې 300 کال شوی دي او روغ باچي بدل شوی باچي د قیانوس په ځای د مسلمانانو بادشاہ بيدوسیس یا یندوسیس ته ملو شوی هغه مسلمان سړی اولګه تبلیغات دی ویلر څو جو چاته مونږه سینا باچارا چو تعلم سزا ده کومه بازار تراغه دکاندار ته پیسې ورکې چې سه بداله کې پیسې والو دادا سودا لکه داد د کم وخت په زغله بندا چې تر خزانه جوړې مونږ ته دا پیسې خو د پخوانه پیسې او یاد چې تغلا کړل سړې دکاندارانو ونیو حکومت ته حواله حکومت باچا سلامت توړه بیا وته د قصو کې چې سه ودا شان چلو هغه دې مسلمان امرازي او دې ملګرو سره ستاسو ملاقات بیا دوا کوال دا سړی چې کله دا تملیخار اتلنو ملګری الله واپس وفات کړیو او یادا چې دیرا اورسید د ملاقات تم شو غینه بعد بیا وفات بادشاہ د الله نه سوال کړ چې الله پاک دا باز خلق اوسم اخرت نه مني نو داسې سر نظاره ښکارا کې چې خلق اخرت ته مني نو چې کله دا 300 کال بعد سړی را پاسه د خلق پیچ چې رښتیا لک د مرګ نه بعد خو جون شتا دا وګوره دا شکه و سره 300 کال په خوانه ده خلق یقین مضبوط چې ایمان لري بیا چې کله دی وفات شول هغه نه بعد چاوي پدې ده باندې سره جوړو یو تاریخي آبادی به جوړو کو چې خلق سبا پیجر چې دا د سابقہ پوزو خو اخر دا چې حکومتي عمله هغه زور وروا هغه وی پدې ده باندې موږ جماعت جوړ نو پاغه ځای باندې جماعت جوړ کو دا د اصحاب کهف مختصر تذکرہ وا الله جل شانه نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا د دې خبرداري ورکو نو فرمایي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي ترجبتنا الله پاک غزاد پارد انزل نازل کړي دي على عبد الكتاب قبل بند باندې کتاب قران مجید ولم يجعل له عوجا او ندي غرزولې د دې د پارس قسم کوواله قيما لينذر بأسا شديدا دي عوجا باندې دي چې لیکل دي سکتا سین کاف تا په دې قران کې لیکل سکت دی توي چې आवाज دې بند کا خو صاحب دې بندې نه صاحب دې جاری په جاری
نو دې ځای کې داسې وقف وکړه چې سا دې ختمه نه کړي او اواز دې بند کړي. دا سکته په دې ځای کې کول په وصل کې واجب دي او نور وقف پکې هم جایز دي. یعنی داسې ویل واجب دي که وصل کې ته به وې ولم یجعل له عوجا قیما لینذر بأسا. عوجا قیما، نو عوجا کې به وقف کې وسا به نه اخلي، دې ته سکته وي. قرآن کې دا څلور سکتې نور پکې داس تقریبا قواته دي، خو زمونږ په قرائت کې چې واجب دي هغه څلور دي، یو په دې عوجا کې. خو که وقف کې نو وقف هم جایز دي، عوجا سا واخله او د هغې نه بعد بیا قیما ووایه. قیما دا قرآن کریم برابر دی لینذر د پاره دی چې ویروي بأسا شدیدا، خلق ویروي بأسا شدیدا د سخت عذابنا من لدنو د الله پاک د طرفنا. ويبشر المؤمنین الذین وزیر ورکی اغکسات مؤمنان کسانو تا یعملون الصالحات چغی عملون کوي د نیکه ان لهم اجرا حسنا چې بشکوي باندې د پاره خیبت دي ماکثین فی ابدا دی به اوسیدون کی پدی خوبت او پدی جنتون کې همیشه. وینذر الذین یرا کسان قالوا چې وی اتخذ الله ولدا چې الله پاک ځان د پاره نیول دی بچی الله بچی شتا هغه خلق وی یرا چې څوک تاسو خبرې کوي ما لهم به من علم نشتر دی کافرانو د پاره په دې خبره څه دلیل ولا لآبائهم نشتر دی د پلارانو د پاره کبرت دیر لوی دا کلمه تخرج من افواههم هغه کلمه چې راوځي د دوی د خلونا یقولون الا کذبا دینوای دا خبره مگر دروغ کوي چې د الله د پاره اولاد دي. فلعلك باقع نفسك على آثار پس گویا چې تو تنگون کی خپل ځان لرا على آثار شات تدوینا ان لم يؤمنوا بهذا الحديث صفا کچر ایمان نروړي په دې قران کریم نه د غم دولي په دې کې لفظ حدیث نه مراد قران مجید. انا جعلنا ما على الارض یقینا منغا جعلنا منغر زول دي ما غسو على الارض چې په دې اسمه باندې دي زینتن خاص لها د دې اسمه کې د پارا لنبلوهم ايهم احسن عملا د پارا دي چې موږ امتحان واخلو د دوی چې کوم یو د دوی خيسته عمل کوي. وانا لجاعلون یقینا مخامخا ګرځون کیو ما غسلرا عليها چې دې په دې اسمه باندې سعيدا جرزا هموار میدان قیامت پر مطلق آوار شي لازم کب آوارو. ام حاسباتا تخیال کې ان اصحاب الكهف والرقیم چې بشک خاوندان د غار یو غار دی او یو کهف. نو غار پارا به کې ذکر دی لکه ابو بکر صدیق رضی الله عنه نبی علیہ السلام بارک راضی اذ هما فی الغار. نبی علیہ السلام چې کله د مکه هجرت کو مدینه منوره ته دغه ځکه لفظ د غار نو غار وړو کې غار ته او کهف اوګد غار ته دا کسان چې پکې ودو دا اوګد غار ورقیم او تخته والا تخته باندې د دین نمونه باچا لیکلو کانو من آیاتنا عجبا او دوی زمنګ د آیاتونو د قدرت نه ناشنا. ان اول فتیتو کلچی پنا واقستل سوزوانان الالکاف پغار کی فقالوا بس دیوی ربنا یا رب زمن آتنا من دراکا من لدنک دخپل جانبنا رحمتا رحمت وحیئ لنا من امرنا رشدا او برابر کی زمن دکار دپارا رشدن ہدایت یعنی منگتا دا ہدایت دلار دپارا طریقہ برابر کی. فضربنا علی آذان پس منگ پردوا چولا دوی پگنو باندی فلکا پی پدیغار کی سینین عددن دشمیر کلونا 300 کال. ثم بعثناهم بیا منگ را پور تکرل بی دا خوب نمرا پاسول بی لنعلما دا پارا دے چه منگ جدا کو ایو الحزبین چه کم یو ددو ڈلو احصال مال بیتو امدا خیا دکرد اغسل را چه دوی وقت تیرکڑو دمو دینا چه دی سمر مدد تیرکڑ دن پدیوان خلق پیش. واخر دعوان الحمدللہ رب العالمین.